الرحمن الرحیم نن راځو زمونږ HTML کې لیکچر نمبر 3 دی 4 څلورم نمبر درس دی. په تیر کلاس کې تاسو ته ما چې کومې خبرې کړې وې هغه د ټیکسټ فارمیټینګ باره کې وي. نن به یو بل ټیګ تشریح کوم، هغې ته مارکیو ټیګ وایي او بل یو ټیګ به مونږ وایو چې هغې ته مونږ امیج ویلی شي. ګورئ اکثره سایټ کې تاسو انیمیشن ګورئ، یو ټیکس وي هغه انیمیشن کې حرکت کوي. نو د دغه انیمیشن لپاره چې موږ د یو ټیکسټ انیمیشن وکړي، حرکت دې وکړي، دې لپاره موږ یو ټیګ استعمالو چې هغې ته مارکیو ټیګ وایي. ډېر سمپل دی. اول خو به دا فایل سیو کړو د ورکو تھرډ لیکچر .html او بیا ما هغه شانته زمونږ هغه اولنۍ درې خبرې دي، HTML هیډ او باډي. ټایټل کې چې سم تاسو لیکئ، فار ایگزامپل ما هغه زیکس ولیکلو. باډي کې به زه ودرېږم، را به شم یو جمله به زه ولیکم، مثال هیډینګ 1 به مې ولیکل ضیا انسټیټیوټ آف کمپیوټر ساینسز. یو لاین به لاندې واچو لکه ما تاسو ته د HR لاین باره کې خبرې کړې وې. زه به ولیکم هیډینګ 2 مثال HTML انټروډکشن، او بیا به یو پاراګراف سټارټ کړو، را به شو مایکروسافټ ورډ پروګرام ته، او په ورډ پروګرام کې به یو څه لیکنه زه وکړم، لکه دا زما لیکنه شوه، دا به لږ کاپي کړو او دلته به یې راوړو. اوس که چېرته موږ د مارکیو ټیګ نه استفاده کوو، نو ما تاسو وایي چې دا د انیمیشن دپاره استعمالیږي. کله چې موږ د خپل ټیکس ته انیمیشن حرکت ورکوو، نو هغې لپاره مارکیو ټیګ یوز کوو. او دا ډېر سمپل دی. تاسو د مارکیو ټیګ د استعمال لپاره د هیډ نه مخکې دا ټیګ کېښودل کېږي دلته، او په آخره کې بیرته کلوز کېږي. مارکیو ټیګ د هیډ په داخل کې را سټارټ کېږي او په اینډ کې کلوز کېږي. دا به لږ ریفریش کړو، فایل به زه کلوز کړم، بیا به یې بند کړم. ها سپیلنګ مسټیک کیو نه دا ما غځي کې دغه کېږي، سپیلنګ مسټیک دی. مارکیو دا به صحیح. بیا له هغې نه وروسته دا تاسو لږ ریفریش کړئ. نو ګورئ کوم ټیکس چې موږ لیکلی و هغې انیمیشن وکړو، حرکت وکړو. لکه اکثره ویب سایټو کې تاسو لیدلی وي چې په هغې کې ټیکس خامخا حرکت کوي او څه موومنټ هغې ته ورکوي. خو د دې خپل څه اټریبیوټس دي، په هغې باندې هم لږ خبرې کوو. د مارکیو ډفرنٹ اټریبیوټ دی. لومړنی اټریبیوټ یې دا دی چې الټرنیټ. اولنی اټریبیوټ یې بیهیویر دی. بیهیویر کې درې خبرې لیکل کېږي. یو الټرنیټ آپشن پکې دی، الټرنیټ یو سلایډ پکې دی، یو سکرول پکې دی.
درې خبرې دې کې راځي. یو موږ سره سلایډ دی، یو سکرول دی، یو الټرنیټ دی. سلایډ نه معنا دا ده چې کله دا ټیکس یو ځل انیمیشن وکړي او دلته راورسي به دې سټاپ شي، بیا حرکت نه کوي. یعنی یو ځل ریفریش یا لوډینګ سره یو ځل حرکت کوي. سلایډ دې ته موږ ویلی شو. الټرنیټ څه ته وایي؟ الټرنیټ والا دا خبره چې کوم دی هر یو براوزر کې نه سپورټډ. الټرنیټ نه معنا دا ده چې دا ټیکس اوس ګوره دې ځای کې هایډ کېږي. الټرنیټ هر کې کار نه کوي، خو زه به تاسو ته وایم تاسو ځان سره پریکټس کوئ. یعنې په سلایډ کې یو خبره داسې وه چې کله به دا ټیکس د یو ځای نه راتلو نو ګوره هایډ به لږ لږ به هغه دلته راتلو دی خوا. خو که چېرته مثال الټرنیټ استعمال شي، د الټرنیټ نه معنا دا وي چې دا ټیکس به هایډ کېږي نه، دلته چې را رسېږي بېرته به دې خوا راځي او چې دلته را رسېږي بېرته به دې خوا راځي. دا به یو بل براوزر کې چک. او سکرول چې کوم دی دا د دې ډیفالټ حالت دی. لکه معنا دا چې دی به سکرولینګ کوي، یعنې مطلب دی چې یو سایډ نه به راوځي او بل سایډ ته به ننوځي، بار بار به سکرولینګ کوي در سره. نو به چې کوم تاسو ته بیسټ اپشن ښکاري که الټرنیټ یوز کوئ که سکرول یوز کوئ او که تاسې فار ایگزامپل سلایډ استعمالوئ، هر یو چې یوز کوئ استعمال نه. سکرول کې داسې چې دا سټاپ نه لري، یو ځل لوډ سره چې کوم دی بار بار چې دی انیمیشن کوي. او په سلایډ کې یو ځل انیمیشن وکړي او په آخره کې سټاپ شي، بس بیا بار بار انیمیشن نه کوي. ګوره اوس دلته راشي، دلته هایډ شي، بیا دې ځای نه ریلوډ شي په خپله. خو په سلایډ کې یو ځل انیمیشن کېږي موږ سره. دویم اټریبیوټ د دې چې دی هغه موږ سره ډایرکشن دی. ډایرکشن نه معنا دا ده چې زمونږ دغه پات دا باید کوم ډایرکشن ولري، لیفټ، رایټ، سینټر، ټاپ، بټم. نو په دې کې موږ ډفرنٹ ډایرکشن ورکولی شو. مثال که زه ډاون ولیکم، نو ډاون کې دا خبرې چې دا به انیمیشن کوي، خو ډاون طرف اپ ټو ډاون. لکه زیاتره داسې دا دیس کې به زه لیفټ ولیکم، که لیفټ ولیکو بیا به څنګه وي؟ لیفټ معنا دا چې لیفټ طرف نه به رایټ طرف ته راځي. او که فار ایگزامپل دې کې موږ رایټ ولیکو نو بیا د رایټ نه څه معنا ده؟ د رایټ نه معنا دا ده چې د رایټ طرف نه به دې لیفټ طرف ته راځي. خو که ډاون اپ وي هغې دپاره به څه لیکنه وي، لکه دا پاراګراف لیکنه به زه ختمه کړم. لکه دې کې ما هیډینګ 3 ولیکل او بیا مې هیډینګ 3 کلوز کړو. ګوره زه چې ټاپک لیکم، مثال لیکم اول ټیکسټ فارمیټینګ، نو بیا به بیا راټیږدم که زه وایم چې یو سنټینس دې بریک شي. بیا لیکم فار ایگزامپل مارکیو ټیګ، بیا د هغې نه وروسته باید موږ بي آر ټیګ څنګه کړو کېږو. همدغه شان په دې کې موږ فار ایگزامپل لیکو ایمیج، دلته به زه راشم بي آر ټیګ به کېږم. یا ټاپک زه نه تشریح کوم، دې کې مثال ما ولیکل ویب انټروډکشن، ویب کې ما ولیکل HTML، همدغه شان ته ما ولیکل CSS، بي آر ټیګ، جاوا سکرپټ، بي آر ټیګ، فار ایگزامپل PHP، همدغه شان ته بي آر ټیګ او DBMS، آخره کې لیکم بي آر ټیګ. دا ډفرنٹ کورسز شو، خو دا سټاف دي. زه غواړم دې ته م یو انیمیشن ورکړم. نو دې دپاره چې کله تاسو دې ته انیمیشن ورکوئ نو هیډینګ 3 ته انیمیشن ورکوو که نه، نو دلته به مارکیو ټیګ مینشن کړو. په اینډ کې به تاسو ته دا مارکیو ټیګ به په آخره کې بیرته کلوز کړو، را به شو دا به لږ ځان سره ریفریش کړو. سپیلنګ مسټیک، مارکیو دلته به یو پاتې دی، دا به ولیکو.
ځینې وخت دغه پکې مخکې نه ریزرو پاتې شي او بیا خو د دې انیمیشن لیفت طرف نه دی زم دا وایي ډاون ټو بټم وي یا بټم ټو ډاون نو دلته به ودرېږو ډایرکټ ډایرکشن ولیکئ بي دا مهمه نه چې اول باید بیهیویر اټریبیوټ مخکې موږ ولیکو دا ضرورت نشته زه به ولیکم پر ایگزامپل ډاون نو دې به چې کوم دی اوس انیمیشن کې خو ډاون طرف لکه تاسې دې لپاره یو بیکګراونډ هم ورکړئ یو بل اټریبیوټ لرو بي جي کلر از ایکول ټو مثال ګرې د دې لپاره تاسې یو کار بل وکړئ یو بل اټریبیوټ یوز کې ویت فار ایگزامپل ویت ما ولیکل 200 پکسل دا به راشو د دې ځای نه به یې ریفریش بله یو سپیسیفیک اندازه هم ورکولی شو یو بل اټریبیوټ هم استعمالولی شو مثال هایټ از ایکول ټو فار ایگزامپل ما ولیکل 200 پکسل هایټ هم ورکولی شو کم و زید هایټ 200 یا مثال 500 پکسل دا اندازې دي چې دا ټیکسټ به انیمیشن تر کومه ځایه کوي د سره نو نارملی تاسو مثال والے 300 والی دا لزان سر ریفریش کے باس چکم جی پوری منگ انیمیشن دی طور کو 200 نو دبا 200 راجی منگ سر بل یو اٹریبیوٹ منگ استعمالو بل اٹریبیوٹ منگ یوز کو دی کی آگئی تویل کی گی ان دی تمنگ ویلے شو unscroll scroll amount is equal to 2 scroll amount مانا ہے چې دی دغه لوډینګ کی دا به څومره کیږي سپیډ به د دې څومره وي موږ سره نو هغه سپیډ دپاره تاسو دا لیکلی شي 2 ما ولیکلو نو کم سپیډ دی دی به انیمیشن چې کوم دی ډېر کم اندازې سره کوي 1 ولیکئ او که 100 ولیکو نو بیا به دا رایټینګ نه کوي تاسو دا هسې یو سمپل انیمیشن دی دا په دلته شته دی راغلی دی په اشتمل کې نو ځکه تاسو ته مې ویلې انیمیشن خو موږ په جیکیوري باندې کوو یا انیمیشن چې کوم دی جاواسکرپټ باندې بیسډ انیمیشن کې سی ایس ایس کې اوس موږ انیمیشن کولی شو ټیکسټ ته یو آبجیکټ ته یو امیج ته په ډیفرنٹ مختلفو شکلونو باندې انیمیشن دا انیمیشن کیدای شي یوزفل وي یا نه وي دونه خاص استعمال کیدای شي د دې وم نشي کولی سایډ ټیګ دی باید تاسو وپېژنئ بل یو دوه اټریبیوټ موږ استعمالو دی کې هغې ته ویل کېږي انماوس اوور انماوس اوور معنا کړی چې د ماوس د دې سره ټچ شي نو څه باید وشي سټاپ دا یو دې طریقې سره به یې لیکئ تاسې دا یو فنکشن دی او دا فنکشن د جاواسکرپټ دی د دې معنا دا ده و چې کله زه دې ټکسټ ته نږدې شم به دا سټاپ ګوره په خپله ودرېږي خو چې ترې لرې شو باید بېرته لرې سټارټ شي موږ سره که نه نو بیا د دې لپاره یو بل اټریبیوټ موږ لرو انماوس out is equal to star دا به سب تو منگا ریفریش بیکو و سی چې دی سٹاپ کیږي خو چې کله کرسر د دې ساحې نه ووځي اټومیټیکلی دی بیرته سټارټ شي نو دا موږ سره په دې کې د مارکیو ټیګ هغه اټریبیوټس دي کوم چې موږ د دې په ان سایډ کې استعمالولی شو ها کم ټایټل نه په دې نه دی دی باندې دا باندې دا ہے چې په کوم یو ته دا مارکیو ټیګ چې کوم کې استعمال کړو بس هغه کې ته دا اټریبیوټ استعمال شي ان ماوس over is equal to stop and mouse out is equal to start where دا start
parenthesis قوس دا فنکشن معنا ورکوي دا د جاواسکرپټ فنکشنز دي دا چې راځي تاسو به کولی شئ چې دا سټاپ کړئ ګوره دا داسې وایي که نه دواړو دپاره کیدی شي یو تصویر به څنګه تاسو راوړئ عکس د عکس د راوړلو لپاره یو ټیګ موږ لرو IMG کلوزینګ نه لري ما تاسو ته چې ځینې ټیګس کلوز نه لري لکه BR ټیګ شو دا شان ایمیج هم په دې کې انکلوډ دی موږ سره ایمیج بیا د هغې نه وروسته SRC is equal to SRC څه معنا سورسز معنا دا چې هغه پکچر په کوم ځای کې پروت دی کوشش به دا کوئ چې تاسې کله ویبسایټ جوړوئ که هر څه جوړوئ هغه پکچر باید راواخیستل شي او په هماغې فولډر کې واچول شي یو نوم به م زه ورته ورکړم مثال A چې هر څه نوم تاسې ورکوئ ورکولی شي ما ورته A نوم ورکړو زه به راشم دې نه فوټو زما سره که چېرته یي یو ځای کې راځم دې ځینې یو فوټو رالم فار ایگزامپل دا فوټو شو دا فوټو دی any فوټو هر یو فوټو چې تاسو رالی دا به له ځان سره کاپي کړو او دې فولډر کې به یې بیرته پیسټ کړو ویر از فولډر دا نومونه به تاسو ورته ورکړئ لکه مثال بي به دې ته زه نوم ورکړم همدغه شانته CD نومونه مې لږ اسانه کړه بیا به راشو به لیکو add.png extension ته به ګورئ د هغې مطابق title is equal to this is my photo تاسو مطلب هغه میسج دپاره راځئ دا ریفریش کړئ دا خو ډېر غټ سایز کې دی او دا مارکیو ټیک کې نه راغلی دا ولې ځکه چې دا ایمیج ما د مارکیو د کلوزینګ نه مخکې راوړی وروسته به یې راوړو که نه تاسو ته مې چې کلوزینګ باید په هغه ځای کې وشي کوم ځای کې سټاپینګ پکار وي او دا خو ډېر غټ سایز دی په ویبسایټ کې باید مونږه وروسته خو بیا مونږه ډینامیک ته چې ځو نو بیا هلته د هغې دپاره خپلې طریقې دي چې باید پکچر سایز څنګه کم شي خو فلحال سټیټیک خبره ده یعنې HTML خبره ده کوډ نو اټومیټیکلي دلته هم کوی شي کوډ کې weight is equal to for example 200 pixel height is equal to 200 pixel the picture به for example 400 دې نه مارکیو ټیک نه وروسته یو BR ټیک کې دی د دې لپاره چې دا تصویر د هغې نه لاندې راشي که نه موږ سره راشي height یې باید 200 وي width یې باید څومره والو نو پکچر هم دلته راوړی شي که زیاتې پکچرې تاسو راوړئ نو همدا را کاپي کې څه به بار بار دا کوډ موږ کوو دلته به یې پیسټ کړو او دې کې تاسو صرف دا به چا ته بدل کړئ بي او دا JPG ځکه هغه نور تصویرونه که فولډر کې موږ وګورو ور هغه JPG دي صرف هماغه A والا پکې PNG والا دا ایکسټینشنز دي لکه هر یو پکچر خپل ایکسټینشن لري PNG JPG GIF شته که نه موږ سره JPEG ورته موږ چې وایو لکه ویډیو کې مې ایکسټینشن شته دی MP4 MKV AVI صحیح شو آډیو کې مې شته دی MP3 دا د پکچر ایکسټینشن پکچر چې راوچتې نو هغه به د ایکسټینشن په تھرو راوچتېږي دا پکچرز دي چې څونه تصویرونه موږ راوچتولی شو دا به زه مثال 100 او دا به 200 وکړم او دا به زه 150 کړم دا اندازه 100 او 50 دا به 200 تاسو کولی شئ پکچر ته هم کم ټیګ یوز کړئ مارکیو ټیګ د پکچر لپاره هم یوز کړئ دا هماغه پکچر دی وجه دا ده چې PNG نو زه به څه ولیکم .jpg دا تاسو کولی شئ
پرون هم دا خبره مونږ کړې وه که مونږ د دې ترمنځ سپیس غواړو هغه سپیس دپاره به څه کړو د پکچر نه وروسته اینډ این بی سپیس دا څو ځلې که ولیکئ نو مطلب څو ځلې سپیس به ورکوي دی که څو ځلې ولیکو څو ځلې سپیس مونږ ورکولی شو ثبت کوو د هغې وروسته راځو دا ریفریش کړو نو دې ته او په دې باندې چې ودرېږو هغه ټایټل چې موږ لیکلی و هغه هم څنګه کیدی شي هغه په دې کې راتللی شي نو اکثره ټایم تاسو یو فوټوز راوړئ د هغې لپاره دا استعمالوي زه به دا د پاسه ښی پې څنګ ته لیکلی شي ولې نه شي لیکلی زه به دا یو تصویر پرېږدم دا نور به ډیلیټ کړم صحیح ده ګوره څنګ ته که لیکي خط نو راشي لاندې لیکي که نه پراګراف به سټارټ کړي او ته به راشي په دې ځای کې کم ټیکسټ چې تا سره وي هغه به ولیکي پراګراف په منځ کې دا به کنټرول سی سره کاپي کړو دې ځای نه او د هغې نه وروسته به راشو په دې ځای کې به یې پیسټ کړو صاف به یې کړو ریفریش کړو څه څه ښایي دا پکچر دې ځای کې باید راشي دا کار اوس د سی ایس ایس دی دا HTML نشي کولی او دا HTML په ترو باندې موږ صرف راوړی شو که دا موږ غواړو چې هغه سټایل ورته دې ته ورکړو نو بیا به د سی ایس ایس کوډ خامخا دې کې استعمالېږي ود آوټ د سی ایس ایس ته نشو کولی چې دا موږ که زه مثال دا ایمیج راوالم او د پراګراف ټیک په د سټارټ نه مخکې ګورې ښه ما خو بهر مخکې اخیستی و که نه اوس مې د پراګراف ټیک په داخل کې واخیستو او راشم دا لږ ریفریش کړم نو تصویر دلته راغله موږ سره صحیح شو اوس که دې سایډ ته پکاري نو بیا د هغې دپاره ایمیج دپاره سینټر یا مثال رایټ نشو لیکلی صرف سینټر پوزیشن لیکلی شو اوس رایټ ټیک په HTML کې نشته نو دا کار به بیا څوک کړي دا به سی ایس ایس کوي لاړ شم سیس ته که نه پرېږدم بیا به هلته انشاءالله وایو ځکه بیا بور کېږي نو دا ایمیج شو دا یې د راوړلو طریقه شو موږ سره بل یو خبره موږ کوو په HTML کې چې هغې ته موږ ویلی شو لینک څه ورته ویلی شو لینک اټس امپورټنټ ګورې تاسو ته ما تعریف د ویب سایټ کړی ویب سایټ څه ته وي موږ ویلو کلیکشن آف web pages is called website the web page مجموعه د ویب سایټ خو زما دا څو صفحې دي یو صفحه کولی شم په دې صفحه کې ملټیپل صفحې لینک کړم لکه عام تاسو راشي فار ایگزامپل W3 سکول سایټ نوم ما تاسو په ورځ لیکلی اټس ویری دا ډېر زبردست سایټ دی د لرنینګ لپاره که ویب از د کوئ نو مونږ خاصم ویو خو د اضافه لرنینګ لپاره کوشش وکړئ دې سایټ نه استفاده وکړئ دا بالکل ډیلی اپډیټ دی مطلب وخت په وخت سره دا اپډیټ کیږي په HTML CSS JavaScript PHP کې چې نوې خبره راشي هغه اټومیټیکلی دې کې ایډ کیږي نو ګورئ دلته دا یو ویب سایټ دی دا لرنینګ ویب سایټ دی و دې کې څو پیجې دي په زرګونه پیجې دي HTML ځان ته CSS ځان ته ډیفرنٹ پیجز په دې کې دي نو موږ هم غواړو چې داسې یو سایټ چې په هغې کې د یو نه زیات پیجونه لینک شي نو دا به څنګه لینک کوو په دې خبرې کوو اوس د لینک لپاره ډېره اسانه طریقه ده ای موږ استعمالو چیز کو ای او بیا ای بیرته کلوز کو د ای نه معنا څه ده د ای نه معنا انکر ده انکر د ای نه معنا انکر ده نو د کېږي معنا که نه نو د لینک لپاره به دا یوز کوئ اول خو به دا وي چې تاسې به نور پیجونه لرئ اوس فلحال خو زه یو پیج لرم ښه نور پیجونه هم را سره شته دی که تاسو خیال کړي دلته ما مخکې فرست کلاس او د سیکنډ کلاس پیج شته که نه زه غواړم چې همدغه پیجونه باید لینک کړم چې کله کلیک پې وکړم باید لاړ شي ورته ښه چېرته لینک یې په دې سر کې
په دې ځای کې نو ډېره اسانه خبره ده اول به ولیکو A بیا به سپیس ورکو بیا به ولیکو H ref H ref means hyper references hyper ته استعمال ویلو چې لاس نشان ته موږ وایو او references معنا دا چې دا فایل ریفرنس ورکو ورته چې دې ځکه هغه فایل پروت دی اوپن کا نو دلته دوه قسمه فایلونه ایډرس تاسو ورکولای شئ ګوره دا ایک لوس کیږي ها دلته دوه قسمه ایډرس ورکولای شو یو هغه ایډرس چې هغه ریموټ وایس دی ریموټ وایس هغه ایډرس دی چې هغه د انټرنیټ په صفحه پراته لکه مثال ګوګل فیسبوک یوټیوب دا شی موږ لیکو هغې لپاره به موږ HTTP لیکو یا HTTPS به لیکو موږ دې طریقې سره HTTPS یا HTTP د هغې نه وروسته دا کالن بیا دوه سلیشم بیا ایډرس مثال www.facebook.com داسې به لیکم زه دا به سر کې لیکئ ورته او له هغې نه پس به دا به سخت کو خو اوس ما ته په براوزر باندې څه نه ښکاري ولې چې ما لینک داسې سره جوړ کړی نه دی نو ته به دېس کې لینک جوړ کړي مثال چا سره به لینک جوړ کړو یعنې په دې چې څوک کلیک وکړي نو دیز ته به ځي هایپر ټیکسټ ټرانسفر پروټوکول نو دا اصلا موږ سره دا ریفریش کوو موږ اوس تاسې کتلی شئ کوم ځای کې موږ راوستو دا ښکاري تاسو ته که نه دا د دې په ان سایډ کې راغلی دی زه آوټ سایډ ته راوړم دا ای ټیک سره د واړه تکبیرونو به دا کاپي کړو او چېرته به یې واچو موږ به د دې انټروډکشن ویب نه مې بره واچو دا به ثبت کړو موږ ریفریش به یې کړو اوس کله چې په دې باندې موږ کلیک کړو موږ چېرته وړي ګورئ لوډینګ شروع شي دا موږ فیسبوک ته وړي ځکه ایډرس ما د فیسبوک دې ته ورکړی دی دغه سایډونه چې دي دا هم داسې دي که نه خو دې خو خپل فایلونه لینک کړي ما د فیسبوک لینک واخیستو زه خپل لینک کول غواړم اول به زه د لینک لپاره فیسبوک به زه ختم کړم همدې شان د نور هم تاسو کولی شئ د خپل لینک لپاره به داسې ولیکو ایچ ریف ګورئ که تاسې سره چې د پیجونه نه ډیزاین شوي او مخکې نه دا پلان لرئ چې آینده کې به مونږ پیج لینک کوو نو ډیفالټ په دې لینک کې چې دی مونږ هیش کړو د هیش څه معنا ده د هیش معنا دا ده چې دا کرنټ پیج دی لینک وي دا کم چې اوس دی بره به زه ولیکم مثال لکه هوم به زه ولیکم یعنې دا هوم به راشي که تاسې وګورئ هوم به راشي دلته موږ سره په هوم سره لینک فلحال د کوم پیج دی د کرنټ پیج یعنې د هیش ته معنا دا دی چې کرنټ پیج لینک کا بیا د هغې نه وروسته به دا لږ کاپي کړو ځان سره مثال لاندې به زه دا فیس کړم دا شان څونه لینک چې تاسو جوړوئ مثال اباوټ اس همدغه شان مثال ګیلري ګیلري فار ایگزامپل لیکم سټاف همدغه شان لیکم فار ایگزامپل students باهر کې لیکو مثال contact us دا بل ځان سره ثبت کو ریفریش به وګوره ډیفرنٹ لینکس جوړ شي اوس د لینک ته ډیزاین هم ورکولی شو خو دا کار د HTML نه دی دا د چا کار دی دا د CSS لینګویج کار دی لکه زه صرف سینټر ته کړم خلاص لکه هلته ډیفرنٹ ډیزاین دی ته ورکول کېدی شي دا وګوره دا ډیزاین دی که نه دا ډیزاین د CSS کار دی موږ هم CSS باندې دا بیا ډیزاینو خو لینک فلحال شته خو لینک د کومو پیجونو سره دی کرنټ پیجونو سره دی لکه زه مېره څوک چې کله په اباوټ اس باندې کلیک کړي نو ما سره دلته تیار یو پیج مخکې نه ما جوړ کړی دی که تاسې وګورئ فرست کلاس ډاټ HTML دې ته دې لاړ شي نو دلته HTTP ضرورت نشته دی انلی فرست کلاس ډاټ HTML به ولیکئ ځکه دا په لوکل فولډر کې دې سره پروت دی دا به ریفریش کوم دې به اوس لینک جوړ کړي کله چې به دې تاسو کلیک کوئ دې به تاسې هغه پیج ته هماغه پیج ته به تاسې وړي یا لیټ سپوز زه غواړم ګیلري ته لاړ شم نو هیش لرې کوي تاسې سره سیکنډ کلاس شته که نه سیکنډ کلاس ډاټ HTML نو تاسو راشي دا لږ ریفریش کړئ ګیلري باندې څوک کلیک کوي نو هغه فایل ته به ځي چې کوم فایل د روابط یا لینک جوړ کړی و سره
نو لینک د جوړولو لپاره بیسټ وی ښه طریقه چې کومه ده هغه څه شی ده موږ سره A means anchor, href means hyper references. So problem شته دی کې contact us page نشته. اوس ته مثال خپل پیج جوړ کړه راشه نیو پیج جوړ دا پیج سیو که مثال contact us په نامه باندې contact us .html راشه html کوډ ولیکه مثال contact us دا پیج شو ټایټل کې بدا ولیکو دوباره شو ولیکو heading 2 فار ایگزامپل فون نمبر فی الحال بس دا ولیکو 0 واویا دا کلوز کړئ فار ایگزامپل heading 2 individually वाले फॉर एग्जाम्पल ईमेल एड्रेस लिख मिसाल इसरार आरिफ दाशो नूरम तासूली के हेडिंग टू वेबसाइट फॉर एग्जाम्पल zex.edu.af ठीक शो दा फाइल ब लिंक के दलता उस राशि आगे नम चले contact us.html بس اوس کلم سو بیگزی هغه ته ور کانټیکټ اس ته راځي او دلته موږ سلنګ جوړ کړو چې بیرته شاته لاړ شي یعنی بیرته خپل سایت ته لاړ شي راځي دې کې تاسو ولیکئ څه ولیکو ها دا څه ولیکو heading مثال heading to go back صحیح شو اوس لینک څنګه جوړیږي هغه لینک دی کنه href is equal to کم پیج ته بزي third class .html پیج ته بزي خیال هم کړی داو هم داو کنه یعنی موږ چې مین پیج ته موږ ته غواړو بیرته ایڈریس غلط دی ایڈریس کم ایڈریس دی دا دی third lecture.html نو بدل ته هغه نوم ته ګوري هغه شان به لیکي third lecture.html دا شو حالتم تلې شو برتا دلته په ایمیل ایڈریس باندې سو کلیک وکړو نو باید هم دې ایمیل ایڈریس ته راشي نو بیا بس کوي یہ مثال په دې باندې سو کلیک کی zex.edu دې ته باید لاړ شي کدی ته تک غواړي دې ته تک غواړي نو تاسو به هغه پات را کاپی کې کوم پات په تر باندې چې دې ته تاسو ځای او کدی تاسو دې ایڈریس په ولې کومګه دا کدی دې ایڈریس وسخ نه دی هماغه a.href is equal to http zex.edu.af صحیح شو کنه دا شانته د خپل ایڈریس دی دغه نو وروسته بدا نو مطلب دا چې لینک پر راځي بیا یعنی هر یو فایل سره د لینک کې د ارتباط جوړونې لپاره موږ د څه استفاده کوو د ان استفاده کوو لاندې مثال د ان چا سره ویډیو سره ولې نشي جوړول غواړي چې مطلب په کلیک وکړي تا د پکچر خلاص شي هر څه کولی شو ویډیو سماله ویلې نه دي وروسته ویډیو هم پکچر سره به ته وښایم صحیح ده لکه زه هم چېرې په دې باندې څوک کلیک کړي نو د یو سټوډنټ پکچر دې را خلاص شي مونږ کوم پکچر مثال a.png پکچر ایڈریس دی که نه کوم یو صحیح ده لینک دا څه سره جوړوي څه چې ستا په کار یا فار ایگزامپل ګیلري ده دا ایډرس په ګیلري کې واچوي
راشي ګیلري کومه ده دا ده هغې کې سیکنډ کلاس پروت دی خو زه د به پکې پیسټ نو ګیلري باندې څوک کلیک کوي ګیلري تصویرونو والا خبره به دې ته بیا راځي نو ټولو سره کولی شو ها هغې ته زه راځم هغه کېږي کې اوس خبرې دي هغې ته زه راځم چینج کولی شو ها دا پکچر کولی شو تبدیل کړو نو ما تاسو ته نن په کوم ټاپکس باندې خبرې وکړلې 3 ټاپک ما تشریح مارکیوټیک امیج او دا غینه پس لینکس دا ټاپک بدلیږي روان ټاپک زموږ ټیبل دی باندې بس ته ټیبل باندې ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې خبرې وکړو